زه ضلعي صدر ابراهیم مومن صاحب نو نن هغه ټوله کابینه ماته د باقاعده کنوینران چې کوم دی هغه دغه شو هغه به ملګرو چې موږ په خپل ځان کو اوس قومي اصلاحي تحریک چې کوم دی هغه ماته ته دا مخکې موږ دا کړو تنظیم راغلی دا یو مخکې چې موږ جرګه وکړله په دغه کې دا تجربه په چا په پشکلاوت کې چې کوم ځای کې پروګرام دي بلکې هغه یو مجان پروګرام لکه پشکلاوت نه او موږ سره تنظیم دی الکان دي جنگ الکان زما د علاقې د زیات او یو عام آدمی یو سره جان بل په فقینه مخکې خالد منصور چې د موږ ترجمان مو او د سټیټ سکریټری توګه ډېر مننه لکه باندې خبره وه ډېر وخت زموږ تنظیم جوړ شو خو هغه کې څه ملګري فعال اوسه پکې غیر یو نور د دوی خپل تنظیمونه دي او خو پاره د کار څه کوي خو د پشکلاوت نوم نه یادې 2 منټه بس مکمل نه مړه دوه نه ته دا کیسه ولا دا کیسه تاسو وره چې دوی سوي بس 2 منټه خالد منصور به موږ وایو موږ سره ډېر ګرم لګي او زموږ به پریس ریلیز هر وخت راته زموږ به ترجماني ډېره ټیک ټاک روانه وه دوی چې بعضې ځایونو کې به حکم کې لکه موږ مسله دا ده چې موږ یو بل خبر کړو نو ټول یو ورورولۍ هم دي تعلقات یو مقصد و او نن په ادارو کې چې کومه ده دا کریډ موږ بالکل یو پشکلاوتي جرګه یادېږي هغه د ډي پی او دفتر دی خو د ډي سي دفتر دی خو کوم دفتر دی خو چې کوم ځای کې هغوی هین خلي که نه بس پشکلاوتي ته به وایي او په ځان نه بیا دي یو شو د دې علاقې نه د نشې که هغه تاسو ګورئ یوازې نشه نه ده دلته چې کوم دی نو تاسو ګورئ څوک ته د شپې کور ته موبایل نشي دننه کولی څوک ته د شپې چې کوم دی نو رزق نشي دننه کولی څوک ته د شپې والله که په عزت باندې کور ته نشي تللی هغه مسلې راته راپاتې دي ټولې مسلې راته جوړې دي او دغسې ادارو چې کار پرېښو بس اوس بیا خامخا زمونږ د دې مشرانو په شکل کې بیا کوو او راځئ چې یو شو چې کله موږ یو شو یو جنب ته شو تاسو وګورئ زما په خدای قسم چې دا تاثیر تنګیم چې کوم دی نو بدل نه کړ د دې تقدیرونو دا خلک کوم تاسو ته دواګانې کوي او دغه مې ویم چې نن زمونږ لیډرشپ چې کوم دی هغه خاموش دی من ټول قام په ستونزه کې دی د بجلی په مد کې موږ دارې چې کوم دی نو په دې ستونزه کې نښتي یو نورې مسلې راته چې کوم دی دارې جوړې دي زما کوم یو لیډر راغلی دی ما سره دلته څوک ناست دي همدغه چې کوم دی د دې ځای دغه ناظمان دي او د دې ځای چې کوم دی د افغان په شکل کې او محمد زی په شکل کې او د خالد په شکل کې او د دې میډیا والا په شکل کې دا خلک جمع دي او دوی د اواز راوچتوي نو چې دوی د اواز راوچتوي او بیا په دغه خلک وګونه نه ګري موږ خو ته دارې مخامخ وو چې د خدای ظالمانو دا پلانیم دی او دا ډینګریم دی ولې نه نیسې ولې چې کوم دی د علاقه نه صفا کوي یاره دغه کیسې دي اوس هغوی رول پرېښود چې رول یې پرېښود نو وروره موږ اوس زموږ مثال د مجاهدینو او د مجاهد دی موږ به که خیر د خپل همدغسې چې کوم دی نو د خپل رول ادا کوو او دوی به خپل پرمختګ به کوو انشاءالله هغه ورځ نه ده لرې نه ده چې موږ خپل منزل مقصود ته ورسو ستاسو ډېره زیاته مننه ډېره زیاته شکر